دا یو بلی خور تا پوس کرده چی او زنانه نا او غا سن لی استا ورس یا غا عمر تا چی پا دی بندی بیا حیز نرازی بیا دی یو دیسی کیمیکل استعمال اول پا علاج کی چی پا دی بندی کینسر بیماری اللہ سعانت علیه تی منگ طول پا امان کی ساتی اللہ سعانت علیه دی خور لشفا ورکی نو دا غی دل اسا دا غی نوین روان شو دا غوین دیسی رنگ دی لکه دا حیز نو دا زنانه با موز که و کنه با که الجواب اصل داده کم وینه چه دا زنانه نزی دا حیز وینه سکیش دا زنانه طبیعت تی چی سو پوری دا دی سبل سبب نی معلوم شوه لکه یو زنانه دا پنزو سکارو تا ورسی دا حیز پی بند شو بیا پی وینه را لین دا بسش ماره لیکی دا بسش ماره لیکی مطلق با دیسی نوی چه حیز حیز بایی الا که دا بل سبب دلا سیده وینه نا دا با کشک کی چی دا با دا سوی نی سبا نی بیر داکتراو تا رجوع کی که داکتراو تا داوی چی ردی دوائی سره دا زنانه ندیسی وینه زی بیا دا حیز نی دا بیا با عام وینه الله سبحانه وتعالى بالقرآن كي والله يئسن من المحيض من نسائكم أغزنا نجد حيزنا سشوي حيز ببنش وديزك الله سبحانه وتعالى عمر نري خوله جل زنانة بسمر عمر كي حيز بندية ده مثلا ما تفصيلا ده مشكات بدرس كده بلوغ المرام بدرس كي بين كده لو سمعت لا بتني شيء كم عمر ده على قول قبول الزنانة زنانة بوري خبره يعني الزنانة دي شيء سلوخ كله عمر كي بنش کیدیش بس زنانه دیسی چی شپیتو او یا کالو با عمر که با دی حیز رازی او دیسی با کمشتی با غرائباتو و عجائباتو که چی مشر زنانه دا او یا کالو بچه شوه نو دی تیم که دی زنانه دا با دوائی چی دی وینی تو گورا که دی مالو مولشی چی دا حیز دا حیز وینا وینا زا شک کیم نو بیدی چا تا رجوع که داکتران تا برجوع که که داکتران ووی چی نا دا دی سوج دیسی نیشتی چی دا گولو دلاسی از دی کمیکل دلاسی دا وینزی بیا با دا حیر شمار لکیگی والله اعلم دا ورور تا پوس کرده چی کلا عیسی علیہ السلام اللہ سبحانه وتعالی اوچت کو اسمانونو تا دا مریم سرسی چل شیو الجواب دا دی بازو ملگرو سوالونا دیسی چاگا بے فائدی او دس سوال دیسی پکاری چاگا تالا فائدہ درکی او باغی باندی جہل تالا نقصان درکی زدی رور تصرف داوی اما قرآن او حدیث اگوی منتا دا خبر بین کرده چی مریم دی عیسیٰ علیہ السلام مور دی اپاک زنانو او دایرتن بین کرده چی عیسیٰ علیہ السلام سنگ پیدا شو او بید دا خبرین بین کرده چی دا نصاراو او دا عیسیانو دا خبر غلط دا چی عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ زوی دا غد اللہ زوی نو دا طولی خبری بین کردی دیل احتمام ور کول غواری دایز دا کول غواری سمالا تا چاسر خبره که دا عیسیٰ علیہ السلام باری که تا پتا گی عیسیٰ علیہ السلام سوک خود دا وقعات چی دی عیسیٰ علیہ السلام دی پیدایش نمخ کی سو کل چی آغا اسمان تو چت کرشو نمور سر سوش موری سنگ مرشو کلم مرشو کمزی کی قبر دی دی قسم سوالون سا پایده نیشت بعضی روایتونو کی دیسی رازی چی کل عیسیٰ علیہ السلام چت کرشو اسمانو تو نمور بسی دیر خواپاو نوی اللہ غب یو وریز باندی کینولو دی عیسیٰ علیہ السلام سر ملاقاتوش داغی نبات چوی اغرا کوشو بیا ملشو و بالملاقاتی ندشه خو سندن چی سمر واقعات دی سر اغری دی اغر طول کم زوری نو صحیح خبر داده عیسیٰ علیہ السلام مور سر سو شو خو جونی تیر کو بیسه شو ملشو خبر ختم شو نو ده سوال سفایده من نده خو سمنگ تا پتنی شی چی کم زی که ملده او سنگ ملشوا او سمر وقت بعد ملشوا او سو ملاقاتو نکلو منتی سا نقصان شتی
نه کم عبادت چې من کو بایګه کیمرا تلش نه راځي. نو به څه ضرورت دې قسمه سوالونو ته؟ سوال اهم مسله غداده چې انسان دا خبرو نه ځان خبر کی چې هغه تعلق ساتي د عقیدې سره د عباداتو سره. الله سبحانه وتعالى موږ باغی باندې پوک والله اعلم. دا ورور ته پوس کړی دی چې د رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې چې تزلزله شوی ده او کنه. الجواب بالله التوفيق با ده حدیثو په کتابونو کې سدیسه حدیث یا اثر په صحیح سند سره نه ثابت چې باغی کې د دای چې د رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې هغه په دنیا کې وو او زلزله شوی دا په صحیح سند سره نه ثابت دي. کې دوه روایت چې دوه سندن کمزوري یو ده د محمد ابن عبد الملك ابن مروان. محمد ابن عبد الملك ابن مروان وی ان الارض زلزلت على عهد النبي صلى الله عليه وسلم د رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې ځمکه خوځېدلې وه. فوضع يده عليها رسول صلی الله علیه وسلم بلاس کېښوده او ته وی غلیش وی بیا رسول صلی الله علیه وسلم ملګرو ته وی چې الله تاسو له زور نه درکوي. دا روایت ابن ابي الدنيا راوړی ده په نورو کتابونو کې مشتی سندن دا کمزورې وجه دا ده چې محمد ابن عبد الملك ابن مروان وی د رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې زلزله راغلې وه او محمد ابن عبد الملك ابن مروان په 268 کال هجری کې وفات شوه. 268 او رسول سم کم کال کې رسول وفات شوه؟ یو لسم کال کې. اوس یو لسم کال ته وګوره 268 دته چا ویلي زلزله راغلې په منځ کې خو یو بل کس په کار دی کنه. دیسی کس وکار دی جاگه در رسول سم پر وقت کی دی نو در در ایسی سند کم زوره. بل در روایت امام ابن ابی شیب رحم الله روڑه شهر ابن حوشب وی چی زلزلت المدینه فی عهد النبی صلی اللہ علیہ وسلم در رسول سم پر زمانه کی مدینه خوزی دلیو خدا سندن کم زوره. شهر ابن حوشب چی دی دی پر یو سل دول سم کال کی وفات شوه ده هجرت یو سل دول سم کال که او ده ده رسول سر ملاقات نده شه و نده با وقت که او نو ده ده سنگ پتوله گه ده چه زلزله را غلی و نو دم سندن کم زوره. حاصل ده خبری ده شو چه یو هم صحیح روایت بده که نده ثابت چه ده رسول سم پا زمانه که زلزله را غلی. ها دیششتی امام نبی شیب رحمه الله ده بخپل مصنف که ده روایت را وله ده چه دا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ زمانه کی زلزلہ راغلیو نو بی داوی خطبه کی خلق تاوی لئن عادت کچرت دا زلزلہ بیوشو نو زگر استاسو دا منز نبیو زمزه کی ترسو گنانگار خلقی عذابون شوروش. نو دا صحیح خبر ده چی دا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ دور کی زلزلہ در آغلیو در رسول بزمانه کی زلزلہ ندشه او با دامی اساتی چی حدیث کی دام رازی چی قیامت تنیجدی با زلزلی دیریش چی سمر وقت اولی دومر زلزلی دیری و سمر چی شاید تزی دومر زلزلی کمی در رسول سم پا زمانه کی زلزلی ندشوی والله اعلم. در رو سوال کرده چی یو سره یو زنانه بخپل استرگوی نیچ آغا زنا کی نو آیا زد دینا داغی مشران خبر کمو کنه او دوی مده کمان سوک تا پوسو کی چیزه دی جنی سر واده کول غارم نزو تا ویلش موکنه چی دی زنا کرده دو مالی دلی ده. الجواب اولانی خبر ده ده ساتی چی ده زنا پا گواهی کسو گواهان پا کردی سلور ده خبر اللہ سبحانه وتعالی بسورت النور کی کرده او کتی وازی لارشی او ده خبر او کی چی ما دلی دلی ده پا زنا بنده و گواهان ده سر نهی نتا باقی بندی بہتانو لگا پتا بندی حد کلی شو خیج یو کس لگیا دے ما دے دے زنا کرے صرف یو کس لگیا دے ہوئی نوری سوک نوی لازم بخلق بدا بندی اگر کدے رشتی نے خلقو بھی گمان دے سکے در اوجن گمان بھی بکی جی صرف تا دا پتا ہو لگی دا مدائی دا پر سلور گواہان پکار دی
او الله په قران کې په سورۃ النور کې دا خبره کړې که دوی سلور گواهان را نوستو نو بیا به دوی ته سزا ورکړې کېږي، حد قذف هغه به دوی باندې بیا قائمېږي. بیا درور وایي چې که ما نه څوک ته پوسو کې زه دې جنۍ سره واده کوم نو هغه ته به څه وایم؟ چې کله یو کس د داسې جنۍ په باره کې تپوس ته نه وکړو چې تا په خپلو سترګو لیدلی چې دا زینا کوي، نو بیا دوه قسمه حالات دي. یو حال دا دی چې دې جنۍ توبه ویستې ده، الله ته واپس شوې ده، او دې سړي ته د توبې پته لګېدلې ده چې دې مخکې پوخا چې دی او پیر دا کار کړی اوس نه کوي دا کارونه، نو نه دي جایز دې سړي له چې دې دغه الک ته یا دغه سړي ته څوک چې دا جنۍ غواړي هغه ته دا ووایي ځکه چې توبه ویسته الله به پرده چولې ده، بس خبره ختمه شو. او د هر انسان نه ګناه کی من ذا الذي ما ساء قط ومن له الحسنى فقط، هغه څوک دی چې چرته ګناهونه نه دي کړي او هغه څوک دی چې صرف په نیکانو کې لګیا دی. هر سړي نه خطا کی چې توبه ویسته بس الله معاف کړه، نو ته معاف کړه. قبل پرس دی جنی توبه نہیں ویستی او دی حالات ما غشانی نو بیت ویلش زکی جتا خواه مانت تی تانا سوال کول دی جواب مانت تی خودی سی با نوی چی دا زیناکار دا مالی دلی دا پا زینا باندی دا دی پا نور الفاظ استعمال ولش خنه دا سا خنه دا یا غلشت با زی پیجن ما یا دا چی خیر پا گی نشتی یا مال ځان له بل جنۍ ګورو به دې څه کي داسې قسمه الفاظ د استعمال کا خو داسې تصریح دا به نه کوي چې او دا ما لیدلې په زینه باندې بیا ته هغه زړه خبره جوړي بیا به دې خلک راګیر کړي چې څنګه او ګواهان نو تا لیدلې ده دې ورور ته سپا خبره وکړه چې دا جنۍ مناسب نه ده ستا دپاره خو په داسې الفاظو چې په هغې کې دا نه جو دا زیناکار ده او ما لیدلې په خپلو سترګو لدغ الفاظ نزان ساتبة والله أعلم.